پوه شوې له روشا دا هروغله ملګرو روشا ارڅه روشا ځای الله روشا زمانه روشا وامل د ملګرو زه اوس په دوبای کې یم د افغانستان سره تعلق لرم د خوست ولایت یم په خوست کې د تڼۍ ولسوالۍ یم دوبای کې په دوبای کې یم د دویم نمبر ایرپورټ سره نږدې دا ځای کې پاتې کېږم دا شاته رسه ناستي د شاته دا خو کوتره ده ما کوترې عادت کړې دي ویډیوګانې به دې لیدلې وي او کنه کوترې دي کارغان ډېر شیان مې عادت کړي دي او دا به هم درته راواخلم لاس کې به راسره نوره مې ډېر شیان عادت کړي دي او زه به کوشش وکړم وکیل خانه وروره چې په خوست لهجه باندې خبرې وکړم مننه به وکړو بالکل د خوست په لهجه کې خبرې وکړه دغه خو د پښتو ښکلا ده دغه لهجې نو بالکل د خوست په لهجه کې را سره خبرې اترې وکړه دا کمتره دی له نوم یخې دی که نه په کوتره باندې خو نوم نه ایښوی کېږي ځکه چې دا نه پوهېږي دومره او کارغه دی توتیان دي په هغه باندې بیا نوم ایښی دی ښه په هغې دې نوم کارغه دې م ساتلی دی یې کارغه ما ساتلی دی ښه صحیح کارغار سره دی توتیون دی کناري دی جاوه دی اسکو څه رقمه مرغۍ مو ساتلی دي ټول دې ساتلی دي او دا ته په دوبۍ کې کار څه کوې روزګار څه کوې چې دا دومره مارغان دې ساتلی دي زه په دوبۍ کې کیر ډراور یم کیر ډیپټي کوم خپل فامیل ستم سره په تا کې بس کیر ډیپټي کیر ډراور یم ښه د کور چا سره ډریور یې په کور کې یې کیر ډراور یم یو جنۍ ده هغه بس مدرسې ته رام ښه صحیح مونږ خو ستا ویډیوګانې ګورو په سوشل میډیا باندې چې تا کارغه ته آواز وکړې کارغه دله راشي بیا چې کوم دی نو کمترې ته آواز وکړې کمتره دله راشي طوطیانو ته آواز وکړې طوطي دله راشي دغه شانتې مختلفې مرغۍ ته عادت کړي دي خو دا راته ووایه چې دا کارغه دې څنګه عادت کړی دی چې کارغه هم تاله چې کوم دی ته ورته آواز وکړې او کارغه درته راوالوځي کارغه مو داسې دی کړی دی چې بس دا مو وړیکې په 4 عربیونو نه وپاستی او په 2.5 روپۍ مو وپاستی او بیا مې وروړو وړیکې ډېره مینه مو ورسره وکړه دا داسې شی دی هر حیوان سره چې مینه وکړې دا یې تو سره لازم مینه کړي وړیکولې نه مې سر کړی دی عادت کړی مې دی بس چار چېرته نو مې نو دی نو او چې غږ به ته کوم چې نو روشه بس یې مو سره مینه کړي هر سرتي سره ګرځي هر سره راوي هر ځای ته یې سره ورم هر ځای ته ځان سره بوځې او کومې جینۍ چې ته سکول ته بوځې راولې او هغه ته وایې چې ته ورسره ډریوري کوې هغې ته پته چې تا دومره مارغان ساتلي دي هغې ته بالکل داسې دی چې هغې خپل ورېڼه دي هغه یې ډېر شوقیون دي د مرغانو د کوترو په دغه وجه ما ته څه نه یایي ښه په دې وجه تا ته څه نه وایي ته هغې سره کور کې پاتې کېږي هغې سره کیر کې پاتې کېږم کیر کې نه کې ټاره کړ دی کیر کې نه ورسره پاتې کېږم ښه هغې سره کور کې پاتې کېږي دا کمترې دا چې کم ګن جوړي کارغه چې کم ګن جوړي په هغه یو کمره کې تا ځان سره مارغان هم ساتلي ته هم پاتې کېږي بس دومره صفا مې ساتلی دي چې بیا که غشو بیا به هغې خواته زه درته واړم ځای مې ښه صفا مې ته سوتلی دی هر وخت یې صفایي کړم دومره ټیم مې ور کړی دی چې ډیپټۍ نه زه سترګې لیا شم چې کټې ته روشم اول خپله مړۍ نه خورم اول زه یې دی غام کړم دی صفایي کړم هغې نه بعد زه ځم بیا خپله مړۍ ته کېنم مړۍ خورم ښه اول د دې خیال ساتې خو کارغه خو چک هم لګوي نو کارغه در باندې چک نه لګوي دا کارغه چې دی کوم ساتلی دی او دوی خو چک هم لګوي هغې ته مو دومره مینه ور کړې ده چې هغه چاک ماک نه لګوي موږ سره ډېره مینه کړي ډېر هغه سره کې چاک نه لګوي بالکل ځکه چې وړیکه په وطن کې ما سوتلی و په وطن کې کولر سره و بیا یې موږ کور سره نږدې کلي والا و غیره نه مړ کړو ښه او تا وایي ما په 2.5 روپۍ کارغه اخیستی دی 2.5 روپۍ چې کوم دی د دوبۍ پیسې یادې که نه د افغانستان یادې یا د پاک او د دوبۍ 2.5 درهم مې د یو عربي نه اخیستی و په 2.5 درهم دی په کارغه اخیستی و بالکل په 2.5 درهم مو اخیستی و او کمترې دی په څو اخیستې دي کوتره دا چې د مو په لوس کې دی په 1600 درهم یوه جوړه ده دا یوه په 900 روپۍ اخیستی شوي ده په 900 روپۍ یو کمتره دا په 900 درهم دا ذات پورې فرق دی دا چې د کوم هغه دی ذات دی دلته داسې تاج راځي او په لکۍ کې وروسته لکۍ توره ده که سارې تور ده دا دوه ځایونه یې تېر وي ښه دغه دوه ځایونه تور وي او دوی الوزي خو نه که نه نه دا هیڅ چرانه چې دی مو سره نږدې شوي د ویډیو در سره ویډیو خپله ټیک ټاک کې شته
رګدي کاړي مې دیار چېرې بس چې زه څم په موسیقي موسره سره وي بل د پښتنې سره ډېره مینه کوي که دلته بنګالیون وي یا مروړین وي د تیر کلر ولې د سره بیا دومره مینه نه کوي ښه پښتنو سره مینه کوي دي پکې هم کسان پېژندلي دي چې چا سره مینه کوي ښه او د دې نه علاوه طوطیان چې کوم ساتلي دي هغه دې مدد کړي الوزي تعالی خواله راځي څنګه سکین مدد کر دی کسے آکی کا ویڈیو میں در لگا لے آدی ډېر ښکلې خبرې کې ډېر ښکلې کیسې کې غږېږي او دا د کلر ډانس آکی ښه ډانس هم کوي او دا شوق ته وایي چې ما په افغانستان کې په خوست کې هم کارغان کمترې او دغه طوطیان ساتل او ډېر دوبۍ کې خو ته چې کوم 900 درهم او 2500 درهم باندې ته وایي چې ما کارغه اخیستی دی او په 900 درهم تا چې کم دی نو کمتره اخیستې ده دا دې په 900 اخیستې ده چې تا سره اوس کوم لاس کې کمتره ده په 900 درهم دا داسې خبره ده چې ما ربیانو بچیانې شوقیان دي هغه یې چې وخوري بس هغه بیا موته په لکه په 900 نه راکوي موته دا په 400 درهم روپړی ده خدای تا ته په 400 درهم درکړی دی صحیح صحیح او دا شوق د کله راځي یوازې په کورنۍ کې ته یوازې ساتي که نه مطلب دا نور خلک هم ساتي نه زه موږ په کورنۍ کې مو بل یو اړیکه ورېر ده هغه شوقي دی پلور مې شوقي و لږ لږ زه خپله بیا ډېر شوقي یم دې سمانه ډېر ستم وطن بچپن بس دل امارات سره بل امارات کې مې لاس کله شي په لاس کله کې مې د 2 کله نه دي ستلې دا وته کله زه مکمل د مرغان دلته ستم په دبۍ کې مې لاس کله وشول لاس کله کې مې د 2 کله نه دي ستلې دا وته کله مکمل مرغون ستلې مرغه خپل شاو پر راکاو مغه وطن خلته شاو ستم دلته بدیار څګرځا و مرساراوي ډیپټي اوس رقم الحمدلله خپل فامیلا اوس ستم خپل شاو کا پر راکاو شوق مو سره کې نو ډیوټي ته وایي چې ته ډرایور یو ماشومه ده جینۍ ده هغه ته سکول ته بوځې راولې او بیا ورسره چې کوم دی نو هغې سره په کور کې هم پاتې کېږي نو دې ته وخت ایستل دا ټایم ورته ورکول دا څومره ګران او څومره اسان وي دې ته وخت ورکول والا بس شوق داسې شای دی چې زه که خیب کام وکړم خپل شوق نه پرېږدم ډیپټي ورسره کمې ګایز په 9 بجې لوټ شم چې بیا چې سترګې په ډیپټۍ نه وګرځم بیا زه په دای نه وختاوم کله کوتاره وي کله کارغه وي کله طوطي وي هغه خپل شاوخ پرې راکوم ټیم ورکوم مینه ورسره کوم دی بیا دغسې مو سره مینه کوي ښه ښه او دې کې خو مختلف چې کوم دی نو طوطیان مارغان دغه شیزونه وي لکه طوطي چې کوم دی یا غټ طوطي پکې وي زه به تاله اوس یو راولم تا ته به زه هم ښیم چې دا خو دې نه دی ساتلی چې تا خارونه دا شیزونه خو یې نه ساتلي خارو پېژنې نه دا مې نه خارو پیژنم دا مې نه دي ستلی بس ځکه چې دومره ډېر سامان کې زه دومره ټیم نه ورسره لرم د کوتارې دغه ټیم ډېر نه نسي 1000 عدد کېږي یا مینه 1000 کې لکه آرټسټ ته زه بیا دومره ټیم نه لرم چې د آرټسټ ته زه دومره ټیم وکړم دا وسوتم ښه او دا چې ته ټرین کې دا ته بیا خرڅې که دې سره ته څه کوې ځان لې ساتې شوق خپل شوق یې پوره نه خرڅوم نه خپل شوق پر خپل شوق پر مستل خرڅوم ځای نه خرڅوي نه خلک ته وایي چې دنه خرڅې کرا باندې او که نه ډېر خال کرتا ہے عربیون چې پر ډېره ونه عربیون مو ودروي چې دار نه خارج کا خالق ویډیو وسره جوړوي اکسینه وسره وبسي ډېر خال کې مونږ غوړي چې دا د کوتار نه راځي مونږ ډېر خال غوړي چې په میګه خاطه کا خرڅول غنا کا ښه خرڅول نه کې اوس زه تاله چې کم دین اوس د خارو بچی د لراولم مثال په توګه نو هغې سره به څه کې ته څنګه عادت کې ته تاله اول اوس لکه د خارو بچی راولم راولم خارو بچی خو بس مشکل نه ته هغه که زه به درته هغه صحیح عادت کا زه سمه زه ته راولم ها نو عزیز دا دی وخت کې ما سره د خارو بچی دی وخت کې کنه خو بچی خدا د 5 میاشتو دی دی خو چکونم لګی تختی مو عادتیږي نه د سره د دې به څنګه عادت دی دا راته وسوای دا بس دا څه کا چې دته په لکه ټیم ته معلوم کا 3 ټیم یا 2 ټیم خاروق ور کوا دا چې کله خو وګی کیږي چې کله وګی شو په ا ټیم کې 10 لګ مشکلېګا و زر خاروق ما ور کوا دته بس په ا ټیم کې مینا وسره کا مشکل وای انا بعد چې کله وګی شي بیا لک خاروق یو خاروق ور کا داسې لګي مېړ کا ډیر نه 15 منټ ټیم کې ور کا بیا مېړ کا چې څومره مشکل وي په لوس کې در سره وي څومره مینا وسره کې دومره به دای تو سره مینا کې خو ټیم خاروق ټیم به ته معلوموي چې مثال یا 2 ټیم یا 3 ټیم په هغه ټیم به ته دای مړاوي ار ټیم بنا مړ چې تو ار ټیم مېړ بیا مینا نه کی وګي به سوته ها عزیز دی به څنګه عادت وو
دا به داسې عادت کوي، دا به په ایبه نه دي، ایبه نه به توندوي یوره چې په ایبه توند شو لکه په ورځ کې یوره توندوه. تا ته ښکاري اورګه تا ته اول زه وښیم چې تی ووینې وښایه مشکله نه ده. دا توتي دی ای به څنګه عادت و؟ ماشاءالله ماشاءالله دا خو ډېر ښایسته توتي سوتلی دی. دا خو ډېر زر عادت کېږي، دا خو ډېره مینه کېږي. داسې ورکوی دغه په ورځ کې یورې چې کله یې مینځې لمبوې په اوبو باندې لندوې، لهجه به در سره لږ بدله کړم چې سره پوه شو. دا به په اوبو باندې لندوې، هغې نه بعد چې کله د په اوبو باندې لوند کړو بیا لږ ورسره د لاس پې تېروه، مینه ورسره کوه، داسې لرې درته پرېږده. کله وږی کېږي درته راولی لږ لږ خوراک ورکوه. دې ته کفرګل نه دی، تاسو ورته وایي په عربی کې کفرګل پېژنئ. زه به دانې درته وښیم، هغه ورکوه. هغې سره دا ډېره مینه لري، هغې سره ډېره مینه و بیا در سره کوي، خبرې مدد کوي. خو دې سره ته کوشش وکړه خبرې ورسره زیاتې کوه چې هغه خبرې زده کړي. تا ته وایي چې هیلو هاي نیکی هاي سی هاي ماشاءالله. زه دا بوزم نو بیا راځم تا ته به نه چې غوږ رانه ونه خوري که نه دا بعضې وخت غوسه کېږم نو بیا راځم بیا تا سره نورې خبرې کوم. صحیح ده صحیح ده خوښه مې ده. ما وی والا بالکل ماشاءالله دا خو ته هم د مرغانو شوقي خو ډېر ښایسته توتي دې ساتلی دی. ډېره مننه. او داسې توتیان دې ساتلي داسې که نه په داسې پکې صرف هغه نور دې ساتلي کینری او دا نور توتیان تا ساتلي صرف؟ نه ویډیو مې در لګلې وه، کنارې مې ساتلي، هغه کرغه دی، کاسکو و، دغه مې ساتلي، کنارې جاوه دي، پالکه هېڅ څنګ ته په پنجرې کې دي. خو دا راته ووایه چې دا خو خبرې هم نه کوي، لکه کمتره شوه، کارغه شو، دغه شانتې نور مارغان شو، نو مطلب دا دی تاسو وایئ چې دا اوږې وساته، نو اوږې چې وساتې نو بیا دا تا سره عادت کېږي چې خوراک وله ورکې. خو بعضې وخت چې کوم دی چې دې ازار هم نه شي، مطلب دې ته تکلیف هم میلو نه شي، د دې خصمانه د دې خیال ساتل څنګه پکار دي؟ ځکه چې هر سړی هسې نه چې اوس هر سړی راولي بیا ځینې خلک پرې پوهېږي ځینې پرې نه پوهېږي. ته خو د ډېرې مودې راهسې دا مارغان ساتې، څه کول پکار دي چې د دې زړه هم ازار نه شي، خفه هم نه شي، ځکه چې دا هم خوږېږي هم خوشحالېږي هم او خفه کېږي هم. زه دومره مینه ورسره کوم چې د بیخي د دی هېڅ ذهن نه بدلېږي. دی یوه پښه یې نه ده، دی یوه زړه پښې ورته زه یې دا نه خرپوم، دومره مینځم یې، خاروق په ټایم ورسره کوم، مینه ورکوم. بل بیا هر یوه شي ته جوړه سوتلی ده. کلا پنجره کې بس تکیمه مرغۍ دي، کنارې دا هم په پنجره کې سوتل دي، خو ډېره مینه ورکوم. خاروق ورکوم، بس خاروق ورکوه، خو دا خو شوق شای دی. خاروق ورکوه، رخ چکوک ورکوه، مینه ورسره کوه، رغې ذاتې کوه. لره خو میگه لکه دوایی مې ورته یخې وي، دوایی ورکوم، ښه خاروق ورکوم، هر نمونه دوایی مې ورته یخې ده. څو نمونه مریضي چې پوره شي موږ دوایی یخې ده، ویډیو مې ته لګلې وی، هر نمونه دوایی مې ورته یخې ده. هغه دوایی زه ورکوم چې زکام شي، تبی شي. خاروق ښه خاروق ورکوم چې چېرته رخ قیمتي خاروق یې زه دی ته ورکوم. دا وینې دا مې ورته دا وینې دا د وزرې کې چوم چې کوم حشرات کې وشي، وړه وړه سپږې شی کې وشي، دې دپاره یې استعمالوم. د بل د هغه بیا ښایسته چې کوم پکې وزره کې وچوې بیخه خېږي، ښایسته بیخېږي. صحیح مطلب بوی ته نه ځي. او بیماری ورته کومې کې بیماری لګي؟ تاسو خو نزله زکام او ټوخی یاد کړه، کومې بیماری ورته لګي؟ بیماری دا ورته ډېرې لګي، زکام ډېر په راځي، تبی وي، په نس کې ډېر خرابېږي. د پښه نه ده، دغه کله وارې کې خراب شي، د هغې سره د پښې خرابه شي، هغه دوایي ورته پیدا کړې ده. د پښې ډېره تویېږي، حشرات پکې وشي، دوایي پکې چوي، هغې سره بیا سمه شي. ښه په کال شپه. او دا نزله زکام دا دوایانې چې ته کومې ورکې دا د خپله په خپله دې ورته راوړي که نه ډاکټر نه یې تپوس کړی دي؟ چې کوم ډاکټر وي د هغې نه هم تپوس کړی، هغې درته لیکلي؟ ډاکټر ته یایم چې مثال دا نمونه مریضي لري، ډاکټر ته لوړ شم، بس ډاکټر مو ته هغه وښایي څه نه میږي، دوایي روکي، بس هغه دوایي په هغه سیسټم بیا زه ورکوم. هغه دوایي هغه سیسټم سره ډاکټر نه ته خپله ډاکټر نه. ته ویډیوګانو کې ته خپلې ویډیوګانې چې کومې جوړې په مختلفو سوشل میډیا په ویب باندې اچې، نو په هغې کې ته خلکو ته طریقې هم ښیې چې د کمترې به څنګه خیال ساتي، د پلانې مرغۍ به څنګه خیال ساتي. که دغه ویډیوګانې خلک کتل غواړي، ته په کوم ځای باندې زیات موجود دی چې هغې کې ته خلکو ته مشورې ورکوې د ځناورو په اړه باندې، د مرغو په اړه باندې، خصوصا د مارغانو په اړه باندې؟ تا څنګه خلک کتی شي؟ زه ډېرې ویډیوې شیر کوم د ټیک ټاک نه، په ټیک ټاک نه ډېرې ویډیوې شیر کوم. هر وخت زه د ټیک ټاک نه ویډیوې ډېرې شیر کوم.
ښه په ټیک ټاک باندې زیات شیر کړي او په هغه ویډیوګانې ستا په سنوم باندې کتی شي خلک دې څنګه کتی شي په ټیک ټاک باندې بې شمېره خلک دي بلا خلک دي صحیح مو نوم دی په انګلیش کې عزیز دیوانه نوم دی د ټیک ټاک عزیز دیوانه د فیسبوک نوم عزیز دیوانه دی د ټیک ټاک نوم عزیز دیوانه دی ها په فیسبوک او ټیک ټاک باندې تا په عزیز دیوانه باندې کتی شي صحیح سمه ده عزیز دیوانه صاحب په تلو کې کومه داسې خبره پاتې شوي او ته کول غواړې نو هغه راته وکړې بس د هغې نه پس تاسو ته اجازت در کوم الله دې عزت وکړه الله دې خوشحاله لره بس خبره دا ده چې مثال د آرټسټ سره باید پښتانه مینه وکړي مینه محبت وکړي په خپلو منځو کې نو دا زموږ پیغام دی چې هر وخت د آرټسټ موږ د حیوان سره دومره مینه کوو باید پښتانه په خپلو منځو کې دومره مینه سره وکړي د یو بل سره یو بل ته احترام ولري په ښه خبره باندې په ښه کیسو باندې د چا پیسې نه ځي په ښه سلام باندې نو هر وخت باید هر څوک مینه وکړي محبت وکړي چې موږ د حیوان سره دومره مینه لرو باید هر څوک په خپلو منځو کې پښتانه هم دومره مینه وکړي پښتانه هم دومره مینه وکړي مطلب دا دی چې د یو حیوان سره د یو مرغۍ سره دومره مینه وکړي چې هغه تا سره عادت شي ستا نه بغیر پاتې کېږي نه نو که یو انسان د بل انسان سره دومره مینه وکړي او دومره قدر یې وکړي نو څومره به بدلون راشي څومره به ژوند اسان شي څومره به ښه شي عزیز دیوانه صاحب زه ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو ډیوې ته وخت ورکړو راسره خبرې اترې وکړې یو جهان مننه الله دې عزت وکړه الله دې خوشحاله لره مننه بس ټول لره بر پښتنو ته زما سلام ښه وخت ولره قربان مننه چې موږ ته هم دومره وخت راکړه الله دې عزت وکړه السلام علیکم قدمونو لیدونکو او اوریدونکو دا عزیز دیوانه صاحب څوک چې د افغانستان د خوست ولایت سره تعلق ساتي او په دوبۍ کې خپله مزدوري کوي خو وایي چې خپل شوق یې هم ژوندی ساتلی دی نو تاسو د عزیز دیوانه صاحب خبرې اترې واورېدې فکر کوم چې تاسو په ګټه باندې پرېوتي وي تاسو ته معلومات هم ترلاسه شوي وي زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه تاسو چې چېرته هم یې بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ د لوی الله په امان